زړی سویټرې، جرابې، سادرونه او نور یو شمیر کمبلې د کوز دیر بازارونو ته رسیدلی دي. دې سټالونو کې اولستا په ډېر رعایتي نرخونو اعلی سیزونه په اسانه ترلاسه کیږي. تفصیل ګورو د طاهر سلطان خیل په دې رپورټ کې. کوز دیر خال کې د لونډې یعنی د کباړ مال مارکیټ ته را رسیدلې ده چې په هر قسم بنینونه، کوټونه، مفلری او جرابې ډېر پارزان قیمت په اسانه ملاویږي. د لونډې د مال غټ خاصیت دا ده چې دا مال د باراندي هیوادونو نه درآمد کولی شي، کم چې ډېر پایدار وي. د کباړ مال ارزان هم وي او مضبوط هم، او بیا په تیره تیره د غریب دپاره خو د غنیمت نه کم نه وي. په دغه سټالونو نن سبا ډېر زیات رش په نظر راځي. څنګه څنګه چې یخنی زور نیسي، دغسې د لونډې یعنی د کباړ مال په طلب کې زیاتوالی راځي. جنګ راغلی د کباړ اخلو، د ماشومانو لپاره مې اخلو، موږ بیا ځان کوټونه کړو، واړه راغلي، ماشومان زنانه مو راځي او ماشومان هم راغلي، او خلک ځان کباړ اخلو، خو پارزان ځان ما ملاویږي، او دلته ډېر لرې زګین خلک راځي. د صوبې د لرې لرې پرتو سیمو نه دغه سوداګرو د کوز دیر مارکیټونو کې ځان له دوکانونه نیولې دي او د یخنۍ د سیزن روزګار کوي. د کباړ مال کې د یخنۍ نه بچ کېدو لپاره هر سیز په اسانه ترلاسه کیږي، لکه بلستن، کمبل، تلایانی او گرم بالختونه. حکومت لپاره کار دی چې دې سوداګرو لپاره ځانه بیا د سټالونو بندوبست وکړي، نو دوی روزګار ته به نور هم وده ملو شي. د کوز دیر په دغه لنډ بازارونو کې د خلکو رش زیات شوی دی. په کم کې چې ډېر معیاري سیزونه په ډېر ارزان قیمت ولسته ترلاسه کیږي. د کیمرمن نومان تاثیر سره طاهر سلطان خیل، مشرق ټی وی، خال، کوز دیر. بلټن کې نور خبرونه هم شامل دي. اوس یو وړې شان دمې